أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سورة نساء بنزم السفارة آیات نمبر 86 وَإِذَا حُيِّيتُمْ او هر کله چې دعا وکړي شي تاسو ته بتحیه په سلام کولو سره فحیون تاسو هم دعا وکړئ باحسن منها غوره د هغینا او ردوها یا واپس کړئ هغه کلمه ان الله بشک الله تعالی کان دی علی کل شیء په هر چیز باندې حسیبا حساب کوونکی الله پاک لا اله نشته دی بالمعبود الا هو سوا د هغه ليجمعنکم خامخاب جمع کی هغه تاسو لرا الی یوم القیامت په ورځ د قیامت لا ریب نشته دی شک فيه پدې کې ومن اصدق او سوق زیاد رښتونی دی من الله د الله نه حدیثا په خبره کې واذا حییتم او هر کله چې تاسو ته دعا وکړئ نو دعا واذا حییتم هر کله چې تاسو دعا وکړئ بتحیه په سلام کول سره نو فحیوا تاسو هم دعا وکړئ باحسن منها غرض غینا او ردوها یا هغه کلمه واپس دغه د سلام ذکر دی چې سلام د اسلام نه مخکې به د جاهلیت په زمانه کې هم خلکو یو بل ته سلام کو خو هغه به الفاظ د سلام نو هغه به خلکو وی فحیاک الله حیاک الله انعم الله په دې الفاظ سره به یو بل ته سلام کو چې یو بل مخله ورنل نو حیاک الله تا دې الله ژوندې ساتي انعم الله چې مختلف الفاظ چې باغې به خلکو یو بل ته سلام کو او چې کله اسلام راغی نو شریعت هغه الفاظ بدل کړل دا هغه په ځای باندې السلام علیک دا الفاظ چې کوم دي عام السلام علیک یا السلام علیک ورحمت الله وبرکاته دا درې وړ الفاظ چې دی او 30 نه کېده وګټلې کو دوه دی او 20 نه کېده وګټلې او کو السلام علیک دی او نو لس نه کېده وګټلې او په دې سلام سره په مسلمانانو په منځ کې مینه او محبت پیدا کی د سلام معنی دا چې ته د هر رنج او د هر مصیبت نه ته الله محفوظ او سلامت وساتي عبد الله بن عمر رضی الله عنه فرمای چې یو کس راغی د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه تپوسو چې په ټولو کې افضل عمل کوم یو دی نبی علیه الصلاۃ والسلام ته فرمایل چې د ټولو نه افضل عمل دا دی چې ته په خلکو باندې خوراک وکې او سلام چې کوم دی عام کې کوته یو سړی پیژنې او کو نه پیژنې خو چې ته هغه باندې سلام کوې کوته پیژنې او کو نه پیژنې خو سلام به کوا نو یو دا چې په خلکو باندې خوراک کول چې خوراک او دویم دا چې خلکو باندې سلام اچول نو چې سلام دی واجو په دې سره به د ټولو نه بهترین عمل دی دا او د دې سره مسلمانانو په منځ کې مینه او محبت پیدا کیږي او رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو بل حدیث پاک کې فرمایي چې الله پاک د ټولو نږدې هغه کس دی چې کم سړی په سلام کې ابتدا کوي رومبه سلام اچي او حدیث مبارک کې راځي چې کم سړی رومبه سلام اچي په سلام کې ابتدا کوي وې دې د کبر نه بری دي دغه الله پاک تکبر نه پیدا کړي دی الله د تکبر د مرض نه کوم دی بچ ساتي نو سلام اچول دا سنت مؤکده دي سلام اچول بیا د سلام جواب ورکول دا واجب دي چې څوک در باندې سلام واچي دا سلام جواب ورنکو بغیر د عذر نه ته ګوننګار پاتې کېږي نو سلام اچول دا سنت مؤکده دي سنت دي کو دی وانه چې ګوننګارې گنا
خو سنت مؤکده دي تاکید دی پکې بیا چې کوم دی د ملامتیا قابل د نبی علیه السلام مخې نو سلام اچول په مسلمان رور باندې او جواب ورکول دا چې کوم دی واجب دی نبی علیه السلام له یو کس راغی السلام علیک یا رسول الله نبی علیه السلام جواب کو فرمایل وعلیک السلام ورحمت الله بل کس راغی السلام علیک یا رسول الله ورحمت الله نبی علیہ السلام تو جواب کو فرمائل وعلیک السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ دریم کس راغی السلام علیک یا رسول اللہ ورحمت اللہ وبرکاتہ نبی علیہ السلام تو فرمائل وعلیک صحابی ته تبوس کی د الله پیغمبر دینه مخکې دوه کسان رالل تاسو ته په ډیرو ښکلو کلماتو سره دعا وکړله او ما هغه ټول کلمات په سلام کې استعمال کړل تاسو ما ته صرف وفرمایل چې وعلیک نبی علیہ السلام تو فرمایل ویتاب کې ما ته سپری نه خود او ما د قران په دې آیات باندې عمل وکړو چې قران کې الله فرمایي چې فحيوا باحسن منها غرض اغینه دعا وته وکي او ردوها یو ته اغه الفاظ واپس نو تا ټول د السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ درې وړه الفاظ دی وي نو ما وی چې وعلیک پتا باندې د درې وړه الفاظ تا چې کوم ما ته سوې دا ټول دی تا نو تا زما د پار سپری نه خودل نو ما ستاغه کلمات چې کوم دی واپس نو دا درې کلمات کو دی یو پیرا وی یو پیرا السلام علیکم دی وی نو لسنه کې او ورحمت الله دی وی نو شلنه کې وبرکاته دی سره وی نو درشنه کې دی وګټ نو سلام چې څومره په مینه محبت سره وګړل شي دوره بده کې اجر او ثواب البته د سلام زینو پیژندل بعض زینو د سې چې الته کې به سلام نه کې سلام مکروه مثال یو سړی ګیره چې کوم دی خروي او دې په دغه کار کې مشغوله دي نو په دې سړي باندې بس سلام نه کې دلته چې کوم دی سلام کول مکروه یو سړی تاش کوي تاش نو په تاش والا باندې به سلام نه کوي سلام مطلب دا چې السلام علیکم تا ته سلامتی وي ته د هر شر نه او د هر مصیبت نه محفوظ نو دوی په خپل مصیبت کې اخته دي د پیغمبر سنت چې کوم دی کټ نو تاش کې وسړی لګیا دی لډو کې وسړی لګیا دی شطرنج کې لګیا دی بل د ګناه یو کار کې لګیا دی نو په د باندې بس سلام نه کوي سلام به نه اچي یو سړی بیت الخلا کې دی نو به سلام نه اچي یو سړی په مونږ کې دی نو به سلام نه اچي یو سړی اقامت کوي اذان کوي نو به سلام نه اچي یو سړی جمعات کې درس ته اوس موږ دلته کې ناس نو کوم سړی سلام واچو دی ګننګاری کې به سلام اچولو دلته کې ځکه زه پیژندل غواړم نو دلته کې هم سلام نه اچي یو سړی د قران تلاوت کوي نو به دې سلام نه اچي خو یو سړی اصل جمعات کې ناس ته راغی وی کتل او خلک ناس دي نو کو دې په سلام ورواچو ټیک البته یو سړی شطرنج ته ناشته تاش ته ناشته کو یو سړی په دینیت باندې سلام کوي چې یاره د په دینیت باندې سلام کوما چې دې سټیم د لپاره په ذکر کې مشغول شي ځکه دا سلام اچول او سلام جواب ورکول دا ذکر دا دعا دا ذکر دی نو کو په دینیت باندې دې سلام اچي چې یاره شطرنج کوي نو دې بل ټیم د لپاره د الله په ذکر کې مشغول شي او دویم په دینیت سره دې سلام اچي چې یاره د سره می آشنایی جوړ شي نو سبب راشم د ته دعوت ورکم دیو په دې مسله پوهه کوم چې دا کار د ګناه دی نو کو بدینیت چا په شطرنج والا تاش والا چاپ والا باندې بدینیت باندې سلام واچو نو بیا به ټیک دی خو البته اسی سلام ممانعت راغلی د ګناه په ځای کې به سلام نه اچي البته سلام اصول دادي چې یو سړی چې کوم دی ناس دی او کسان روان دي د روانو لپاره چې دی ابتدا د سلام دی سلام واچي دا ناس ورله جواب ورکړي یو سړی سورلای کې دی بل کس پیاده روان دي نو پکار دی چې سورلای والا سلام واچي ډیر کسان دي هغه را روان دي د غړي لک کسان دي نو پکار دی چې دا لک کسان سلام ورواچي البته کو د ډور واچو سو ګناه به نشته دی خو طریقه دا چې دا لک کسانو په ډیرو باندې سلام واچي نو دا د سلام دغه دی بده کې الله پاک فرمای چې وإذا حييتم هر کله چې تاسو ته دعا وکړي شي بتحیه په سلام کولو سره په سلام کولو سره تاسو دعا وکړي شي فحيوا نو تاسو دعا وکړئ باحسن منها غردا غینا څه مطلب یو سړي وی السلام علیکم نو تو وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته یا وعلیکم السلام ورحمت الله دا دی وی دا غردا غینا شو تو دا غره دعا وکړه هغه صرف وی السلام علیکم تو دی وعلیکم السلام ورحمت الله غردا غینا دی وی یا یو سړي وی السلام علیکم ورحمت الله نو تا ورته وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته نو تا غوړه د اغه نه وکړه اجه کوم دعا غړو د اغه نه د غوړه وکړه
واذا حييتم هر کله چې تاسو دعا وکړئ شي بتحیه په سلام کولو سره فحیون تاسو دعا وکړئ باحسن منها غرد اغینا او ردوها یا هغه یا واپس کړئ هغه الفاظ هغه کلمات یو سړي بي السلام علیک تو دی وعلیکم السلام نو بس داوم دا په قران عملو کو اک الفاظ دی ته واپس غرد اغینا دی ته اونکړ اک الفاظ دی ته واپس یا یو سړي بي السلام علیک ورحمت الله وبرکاته نو تا ته مو جو علیکم السلام ورحمت الله وبرکاته نو هغه کلمات ته واپس یا غرد غینا یا هغه کلمات واپس ان الله بشک الله تعالی کان دی علی کل شیء په هر چیز باندې حسیب حساب کوي دې هر څه حساب بکی چې سلام در باندې واچو او ستاسو شرعي عذر نو او تا ولا قصدن جګم دې جواب ورنکو نو دې حساب به سره الله کوي د مسلمان په بل مسلمان حق دی جواب ورکول د سلام واجب دی بده انسان ګناګاریږي دې حساب به الله کوي الله لا اله الا هو الله لا اله نشته دی بل معبود الا هو سوا د هغه الا هو سوا د هغه هو دا ذکر چې بعض خلک ویا بدعت دی کې الله ته اشاره چې استاد زړه کیفیت د جوړ شي چې استاد دین مراد صرف الله چې هو اغه الله الا لا اله نشته دی بل معبود الا سوا هو د هغه سوا د هغه یعنی د الله نه سوا بل څوک معبود نشته لا يجمعنکم خامخا جمع کوي تاسو لرا الى یوم القیامت په ورځ د قیامت لا ریب نشته دی شک فيه پدې کې په ورځ د قیامت کې هیڅ قسم شک نشته دی په دې ورځ به ټول خلق الله پاک جل جلاله را جمع او ټول نور باندې زوار زمکه به د تانبی وي او هر انسان دا به د قدمونو دومره ځای به د وی چې صرف 2 قدمه بکیږي نور ځای به وته نه او ټول خلق به بربند او هر انسان به د خپل عمل مناسب خلو کې ډوب څوک پټاکونو پوري څوک پندو پوري څوک نومه پوري او څوک بالکل تر سره پوري په خلو کې سخت او راز د سخت په دغه ورځ باندې به هر سړی بربند عائشه صدیقه رضی الله عنها تپوس کی رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د الله پیغمبر په دغه وخت کې د خلک ټول بربند وي نو د خلک په یو بل ته نه ګوري نبی علیه السلام او فرمایله عائشه دومره خطرناک او سخت ورځ ده چې په دغه ورځ به د ټولو خلکو نظرونه د الله په عرش باندې صرف د الله عرش په سیکی چې الله بس فیصله نو ټول خلک په الله په دغه ورځ باندې راجمع کوي ورنه زوار زمګه د تانبه او د ټولو خلکو نظرونه به د الله په عرش چې الله څه فیصله او دغه ټیم دومره خطرناک ورځ ده چې دا خلک به وي چې الله پاک موږ د جهنم ته لړ شو خو چې د حساب کتاب شروع شي نبی علیه السلام په سجده باندې پروت خلق با آدم علیہ السلام لړ شي آدم علیہ السلام وی الله مهل نشم رو یو پیغمبر له هلاک زی نوح علیہ السلام لا موسی علیہ السلام لا اخر کې رسول الله صلی الله علیه وسلم لرش او نبی علیہ السلام په سجده باندې سر ایږي الله تبجل الله به دو فرمای محبوب سر اوچت سغواړي نو یا الله پاک ګرمي دا او خلق تنگ شوی دی حساب کتاب شروع الله به ډیر په قهر کې الله به استا امت کې څوک چې ما سره حساب کتاب وکړي نبی علیہ السلام ابوبکر صدیق رضی الله عنه د مټ 19 ور مخ کې وکړي چې الله پاک د سره حساب کتاب وکړي ابوبکر صدیق په زور کې ید الله پیغمبر زید الله مخلت پیغمبرانو انکار وکړو اغید الله مخله نشي دي زما څنګه د الله مخله لش نبی علیہ السلام په درې بیر ابوبکر صدیق مخ کې کوي او دی برا پریوزی او د څه بنی شو درې لکه د ګډ نه چې بچي پیدا شي دی بیان شو دومره د الله یا ربي او چې کله د الله مخ ته کې او الله جل جلاله د خپل شان لایق مطابق ابوبکر صدیق رضی الله عنه وګوري نو د الله قهر به ختم شي د الله غصه به ختم شي الله به امت سره رحم شو دا غینه پس به حساب کتاب شروع شي الله به دې سره حساب کتاب دغه ټول مال ټول جان ټول صلاحیتونه زما پیغمبر باندې لګو دې سره حساب کتاب نو دا سخت ورځ نو بدغه سخت ورځ به د خلک وږي الله باغه مونږ د جهنم ته لټو حساب کتاب شروع شي ولې دی بل جهنم نه لیدل کړه جهنم هغه سختی وداله دی لیدل نه وي دا به صرف د قیامت تر ورځې هغه سختی نو ليجمعنکم خام جبکی الله پاک دوی تاسو لرا الى یوم القیامت ورځ د قیامت لا ریب نشته د شک فيه پدې
په دغه ورځ به ټول را جمع کېږي دي کې هیڅ شک نشته دی ومن اصدق او څوک زیات رښتونی دی من الله د الله نه حدیثا په خبره کې د الله نه هېڅوک رښتونی نشته دی څه چې الله فرمایلی دي دا حق دی او سچ دی وَإِذَا حُيِّيتُمْ او هر کله چې تاسو ته دعا وکړي شي بتحیة بسلام کولو سره فحیو نو تاسو دعا وکړئ بأحسن منها غوره د هغې نه او ردوها یا واپس کړئ هغه کلمه ان الله بیشک الله تعالی کان دی علی کل شیء په هر چیز باندې حسیبا حساب کوونکی الله لا اله الا هو الله پاک لا اله الا هو نشته دی بل معبود الا هو سوا دا غنا سوا د الله نه لا یجمعنکم هغه لا یجمعنکم بخامخ جمع کی تاسو لرا الی یوم القیامت پورز د قیامت لا ریب نشته دی شک فیه بدی کې ومن اصدق او سوق زیات رښتونی دی من الله د الله نه حدیثا په خبره کې وَإِذَا حُيِّيتُمْ هر کله چې تاسو ته دعا وکړي شي بتحیة بسلام کولو سره فحیو نو تاسو دعا وکړئ بأحسن منها غوره د هغې نه او ردوها یا واپس کړئ هغه کلمه ان الله بشک الله تعالی کان دی علی کل شیء حسیبا په هر چیز باندې حساب کوونکی الله لا اله الا هو نشته دی بل معبود الا هو سوا د هغه نه یعنی د الله نه لا یجمعنکم هغه خامخا تاسو جمع کی الی یوم القیامت پورز د قیامت لا ریب نشته دی شک فیه پدې کې ومن اصدق سوق زیات رښتونی دی من الله د الله نه حدیثا په خبره کې الحمدلله رب العالمین والعاقبۃ للمتقین الصلاة والسلام على سيد الانبیاء والمرسلین وعلى آله وصحبه ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.